د سپوږمۍ ننداره چې ورېځې نه وي او اسمان شین وي له 14 تر 16 پورې زه د سپوږمۍ لیدو ته له ماښامي نه وروسته له ښار بیرون کوم غونډۍ ته ځمه هلته سپوږمۍ ته ګورم هم پکې دښتې وینم هم پکې غرونه وینم هم پکې څانګې څانګې د غرونو منځ کې دریابونه وینم زه داسې خیال کومه چې دا زما وطن دی پکې سپین غر وینمه پکې بابا او هندوکش وینمه پکې هلمند پکې کونړ پکې امو وینمه زه داسې خیال کوم چې ناست یم د بابا د غره په لوړه څوکه ګورم څلورو خواو ته وینم په هره خوا کې لوړې شملې او د ویاړونو څلي خو چې سپوږمۍ په کمېدو راځي په هغه شپو کې ورته نه ګورم ځکه راځي مې خیال ته چې هندوکش ماتیږي بابا په ځمکه لویږي سپین غر په اور کې سوځي امو سلګۍ وهي هلمند او کونړ وچ ښکاري د میرویس خان او اکبر خان شملې د ملالۍ د ناهیدې او فرخندې زړوکي له سر لوېدلي ښکاري او د وطن دښمنان ورنه چاپېره ناز خنداوې کوي تاسو ته هم وایمه چې په دې وخت کې د سپوږمۍ څېرې ته ونه ګورئ تاسو به هم وژاړئ تاسو به هم لکه سپوږمۍ او لکه یخ ویلې شئ تاسو به هم لکه یتیم وړې سلګۍ ووهئ خو دا سلګۍ به د کڼو غوږونه وانهوري که په سپوږمۍ کې مو څېره د وطن په پوره بڼه ګورئ له 14 تر 16 ورته له ښار بهر د کومې لوړې غونډۍ سر ته ولاړ شئ له ښار بهر د کومې لوړې غونډۍ سر ته ولاړ شئ او په بېغمه زړه یې سیل وکړئ او په بېغمه زړه یې سیل وکړئ ویاړم زه شکیوار پرهیز پرهیز ستا په نوم او جماعت پرهیز پرهیز دی غزل هم ټپایه قربان دی وطن اخ جانان دی وطن کومه ګران دی وطن سم جنت افغانستان دی وطن سم جنت